Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear viewers and dear students, nan jikum mung sara topic de no dir ziyad yo aham topic de the exam point of view sara hum dir zat aham de balaj the complete issues based lecture de no inshallah taala the din jikum issues based question razi kum student tan ta pa exam ke no inshallah taala aga 100% ago ta pa di lecture ki nan is de ki gi khushar da de chi da video da awal nawale tar akhir puri o gor no dir the fayde aw mazidar video نن کیگی راځي خپل ټاپک شروع کو ان موږ سره کوم ټاپک دی هغه موږ سره د کینډم منیرا د کینډم د منیرا د شروع کیدو نه مخکې که تاسو خیال کړی د دې نه مخکې چې کوم لیکچر وو هغه کې موږ هیستوري اف کلاسیفیکیشن کړو چې په هغه کې موږ د ارسطوټل دغه سي عمر الجاهز دغه سي موږ سره ټو کینډم سیستم کارلس لینیس فایو کینډم سیستم پورې موږ راغلو چې کوم سره رابرټ ویټیکر به موږ سره فایو کینډم سیستم کړو نو فایو کینډم سیستم چې کوم کلاسیفیکیشن په هغه کې موږ سره رابرټ ویټیکر پنځه کینډمونه جوړ کړو چې کینډم منیرا کینډم پروټیسټا کینډم فنجای کینډم پلانټیو کینډم انیمیلیا نو هغه ویډیو کتل ډیر زیات لازمي دی او د هغه لینک په ډیسکریپشن کې پروت دی ځکه هغه ویډیو چې تاسو وګورئ نو د هغه سره به تاسو دا کانسپټ په اسانه باندې کلیر کیږي نو په هغه کې موږ یو کینډم ویلو چې رابرټ ویټیکر موږ سره کینډم منیرا جوړ کړو او په هغه ویډیو کې موږ دا کړو چې موږ یو کینډم منیرا په تفصیل باندې ویو نو نن موږ سره چې کوم د رابرټ ویټیکر چې کوم کلاسیفیکیشن هغه کړو په هغه کې کینډم منیرا نو ټول لمر کې تاسو دا خبره یې زده کړئ چې کوم کینډم منیرا دا د دې د کینډم منیرا د منیرا مطلب څه دی دا موږ سره اصل کې ګریک ورلد او د ګریک ورلد په منیرا کې مطلب څه دی سنگل مطلب دا چې دا موږ سره یونی سیلر د یو سیل نه جوړي که تاسو سوچ چکئ په کینډم منیرا کې موږ سره ټول څه دی یونی سیلر د پرو کریاس پراته دي لکه بکټیریا ټول دا سایانو بکټیریا بکټیریا دا ټول چې موږ سره څه دی سنگل سیل دی د یو سیل نه جوړ دی نو ځکه دې ته څه شي منیرا او منیرا د ګریک ورلد او مطلب یې څه دی سنگل سیل اوس دې ته موږ څه ویل شو کوم سره کینډم منیرا چې دا موږ سره د کینډم منیرا زموږ بل څه نه ویل شو کینډم منیرا زموږ ویل شو آلسو کارس پروکریاټس دې ته موږ پروکریاټس هم ویل شو څه ورته ویل شو پروکریاټ ورته هم ویل شو پروکریاټ ورته ولې ویل کیږو چې دې نه مخکې موږ په پروکریاټ باندې هم ډیر بحث کړل او آینده به هم انشاءالله په پروکریاټ باندې یو تفصیلي ویډیو بل هم کوو پروکریاټ څه ویل شي پروکریاټ موږ سره هر هغه څه دي چې په هغه کې موږ سره ویل باونډیډ نیوکلیس موجوده نه او داغه نه علاوه چې کوم سره ډبل سیل ارګنلیز هغه به کوم موجود نه نو دا خبر را مطلب چې کوم سره ویل باونډډ نیوکلیس هغه به کې ابسنتي مایټوکانډریا به کې ابسنتي اندوپلازمیک ریټیکولم به کې ابسنتي مطلب دا چې مایټوکانډریا شو نیوکلیس شو اندوپلازمیک ریټیکولم دا موږ سره ډبل میمبرین دي او چې کوم سره ډبل میمبرین سیل ارګنلیز هغه موږ سره په پروکریاټس کې موجود نه نو دې ته موږ کینډم منیرا په ځای باندې کینډم پروکریاټس ورته هم ویل شو نو اصل کې موږ سره کینډم منیرا نوم ولا رابرټ ویټیکر ورکړو او چې کوم سره مارګیلوس او شوارز راغلو هغه ولا پروکریاس نوم ولا ورکو دا موږ سره دی یونیسیلر دی او بل سری قانون دی دا موږ سره یونیسیلر دی د یو سیل نه جوړلی دا موږ سره واحد چې کوم کینډم دی د کوم کینډم دی چې د کوم سره ټوټل سری یونیسیلر دی د یو سیل نه جوړلی او بل دا موږ سره قانون دی قانون له هم موږ په ډیټیل باندې شاته ویلو په چپټر نمبر 1 کې او دا غي لینک هم په ډیسکریپشن کې پروت دی چې قانون له موږ سره ستو ویل شي نو هغه ویډیو مو ګورئ چې قانون په کانسپټ باندې تاسو شي په هاشي بیرافی د دې کوم سیلوال میډ اف میورین د دې کوم موږ سره د دې کوم سیلوال هغه موږ سره سره جوړلې د میورین نه جوړلې میورین موږ سره یو خاص قسمه ارګانیک کمپاوند دی چې شو هغه موږ سره د کینډم منیرا چې کوم سیلوال له هغه تی جوړي اوس میورین موږ سره په خپل کوم یو ارګانیک کمپاوند دی میډ اف پولیسیکرائیډ ان امینو اسید also collectively called 52 glycan میورین چې موږ سره میورین چې موږ سره هغه موږ سره شته میورین هغه موږ سره پولیسیکرائیډ دی پولیسیکرائیډ موږ سره یو ارګانیک کمپاوند دی کاربوهایډریټ د کیټګری سره تعلق ساتي چې باندې موږ سره لانګ چین اف مینی امینو اسید سي موجودی پکې خدای دې ته میورین کې موږ سره د پولیسیکرائیډ سره سره موږ سره بل څه موجودی امینو اسید موجودی پولیسیکرائیډ یو جدا ټاپک دی چې موږ کوم کاربوهایډریټ په کې ډیر شی یونټس د شامل دي د امینو اسید شامل هغه د موږ څه ویل شو پولیسیکرائیډ ورته ویل شو او امینو اسید چې دا موږ سره د پروتین لپاره بیسیک ارګانیک یونټ ته امینو اسید نو دلته موږ سره میورین چې نه بډی کې موږ سره پولیسیکرائیډ هم شامل دي امینو اسید مالیکول به کوم سره شامل دي د ډوړې روزه شي دي موږ سره څه جوړ کړل میورین موږ سره جوړ کړل مطلب دا دی میورین چې موږ سره سره کنجوګیټډ مالیکول دي کنجوګیټډ مالیکول څه ویل شي کنجوګیټډ مالیکول هر هغه مالیکول ته ویل شي چې موږ سره مختلف قسمه ډیفرنٹ کیټګری مالیکول روزه شي یو مالیکول جوړ کړي هغه موږ سره ویل شو کنجوګیټډ مالیکول نو میورین کتاب سره په ایم سی کیوز کتاب سره شي چې میورین څه ویل شي تاسو بچوي دا موږ سره یو کنجوګیټډ مالیکول دي
చిరసరం చూడలే, పోలీసికరేట్ని చూడలే, అది అమనోయోసైట్ని చూడలే. అది ముందు సార్ పెప్టైడ్ గ్లైకెన్ వర్తం మీరు చూసే పెప్టైడ్ గ్లైకెన్ వేసి కాంజుగేటెడ్ మాలిక్యూలే బాకీ పెప్టైడ్ బాణం మౌజుద్దే అవసర అవసరం ముందు సరస మౌజుద్దే చుక్కుం కార్బోహైడ్రేట్ అగపకి అహుంచే మౌజుద్దే. تاس دپا کپ ایسیلوز بیس کرا شی تا تصرف دقه وی چې لکن د منیر سلوال لسنه جوړن تاسو بس وی میورین نه او که دیش ایم سی کیو در تراو دا ایسیلوز در تراولی شارټ کوشن در تراولی چې موږ سره میورین لسنه جوړلن تاسو بس وی پالیس سیګریټ نه اور سره امانو چډ نه ایا کړه د دیش ایسیلوز بیس کوشن راولی چې پیپټایډ گلایکین چې دویل شي تاسو وی دام سره کانجوګیټډ مالیکول نه چې سره جوړی پالیس سیګریټ نه او امانو چډ نه جوړی دا درې وړ خبرې چې ما اوس په دا ټولی چې یو خبرې دي بیراشی نیوٹریشن دا نیوٹریشن دا مطلب دا دے چی کم مونگ سر کند منی را دا دا بخپل خوراک سنگ حاصلی پچھے طریقہ منی حاصلی نو پڑی کی مونگ سر دری قسمہ نیوٹریشن موڈ مونجے کی گی یو مونگ سر دے ہیٹوٹراپک ابل مونگ سر سر اٹوٹراپک خود اٹوٹراپک بے مونگ سر بدو کی تقسیم دے نوزک مونگ اوورال دری طریقی ہو چی بکند منی را کی مونگ سر دا خوراک دا حاصلو لبار دری طریقی دی یو طریقہ مونږ سره هټوټراپیک د هټوټراپیک تاسو ټول پیژنې چې مونږ سره د نیوټریشن هر هغه طریقہ چې پاغي کې مونږ سره یو لیوینګ ارګانیزم خپل خوراک په خپل نشي تیارولی هغه د مونږ سره شو هټوټراپیک دی کې زیات تر چې کوم مونږ سره بکټیریا راځي نو هغه د مونږ سره شو ایک گروپ بکٹیریم یا سوڈوموناس دا مونږ سره داسې قسمه بکټیریا چې دا مونږ سره د ارګانیک کمپاؤنډ څخه ډیکمپوزیشن کوي خپل خوراک د هغه نه حاصلوي نو دا مونږ سره یو ښه علامت هم دی چې کله مونږ سره یو ارګانیزم ډډ شي پلانټ شو که انیمل شو نو دغه بکټیریا بیا اخته شي او هغه څه شي ډیکمپوز کوي خبر ولرئ چې خدمت کې ماحول د کوم صفا کې نو دا مونږ سره انوایرنمنٹ کلینر هم حسابي دی چې دا کوم مونږ سره اټوټراپیک بکټیریا چې دا په بل طرف راشه مونږ سره د اټوټراپیک کې هم دو قسمه دي اټوټراپیک څه دی لشي ار هغه ارګینم چې خپل خوراک خپل تیارول شي چې باقي کې مونږ سره کلوروپلاست یا کلوروفیل دا پکې موجوده نو هغه مونږ سره اټوټراپیک کې نو دلته هم مونږ سره د اټوټراپیک به جو دو سینس مونږ به استعمالول شو یو سینس مونږ سره په پټو سنتټیک کې لري او بل مونږ سره کې مو سنتټیک دي او په پټو سنتټیک کې مونږ سره هغه بکټیریا شامل شي باقي کې مونږ سره کلوروپلاست کلوروفیل موجود او خپل خوراک د سنلایت په ذریعہ باندې خپل خوراک تیارو نو هغه مونږ ته پټو سنتټیک بکټیریا به لکه باقي کې مونږ سره ساين بکټیریا راځي سر دویم نمبر چې کومه طریقه دا هغه مونږ سره دا په بکټیریا کې د خوراک د تیارېدو لپاره هغه مونږ سره کیمو سنتټیک دا کیمو سنتټیک دا مونږ سره یو عجیب یو یونیک طریقه ده چې په دې باندې بکټیریا خپل خوراک تیاری هم جسټ لایک فوټوسینتیسس او په فوټوسینتیسس کې څه چې مونږ سره کوم کاربن ډای اکسایډ او واټر او د هغه سنلایت په موجودګۍ کې مونږ سره هغه فکس کړه او ګلوکوز به جوړول خوراک به جوړو خو دلته مونږ سره کیمو سنتټیک کې سنلایت ضرورت نشته په دې کې مونږ سره ډایرکټ دا بکټیریا چې هغه مختلف قسمه کیمیکل نه خپل خوراک څخه حاصلې لکه مطلب د مختلف قسمه کیمیکل هغه څه ته کنورټ کوي ګلوکوز ته کنورټ کوي یا مختلف قسمه چې کوم کیمیکل هغه څه ته کنورټ کوي ارګانیک کمپاؤنڈ ته بدلی کاربوهایډریټ هغه څه کوي بدلی په دې کې کاربن ډای اکسایډ شو میتین شو دغه زموږ سره فار ایگزامپل سلفر شو هایدروجن سلفایډ شو داسې قسمه کیمیکل دا بکټیریا څخه استعمالوي او خپل انرژي حاصلې دا بکټیریا زیات تر موږ څخه کوم ډیپ سیز دی ډیپ سیز مطلب د هغه کوم دکې کیږي هغه کوم سره بالکل هغه سټریټ لایټ نه دی هلته روشنی نه هلته بالکل رڼا نه هلته بالکل تیارې چې هلته تیارې نو هلته موږ سره د سن لایټ هغه ریز نه دی په دغه ځینو کې چې کوم بکټیریا اوسېږي په ډیپ سیز کې نو د ډیپ سیز نه علاوه نور ځینو کې هم خو خاص کر چې کوم سره ډیپ سیز هلته چې کوم بکټیریا دی هغه خپل خوراک تیارې نو هغه موږ سره په کومه طریقه من تیار په کیمو سنتټیک چې باقي کې د لایټ ضرورت نه خو مختلف قسمه کیمیکل چې دی دا غین خپل خوراک څخه حاصلې ارګانیک کمپاؤنڈ ټکر باندې ټیبل دی او دا غین خپل انرژي حاصلې دا موږ سره ټول لکنډ منیر مبارک مکمل تفصیل او معلومات ان شاء الله تعالی امید لرم چې پوښی.